أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. سورة الرعد ویشتم نمبر آیات تے مخی آیاتونو کم دا اللہ رب العالمین توحید ذکر شو په مختلفو عقلی دلائلو باندے او بیا بعضی مثالون اللہ رب العالمین ذکر کرل دا حق او دا باطل. دیتی کریمه که با اللہ رب العالمین و زجر ورکی منکرینو تا خاص طور آغا خلقو تا چه غیبا شتا معجزات نمنل خو لیکن دا نور مطالبی وی کولی چې د هغوی په خوښه باندې معجزات په نبی صلی الله علیه وسلم باندې نازل شي. وروسته به بیا بشارت مؤمنانو ته ورکړي او د هغوی به مختلف صفات ذکر کړي. ویقول الذین وایي هغه کسان کفرو چې کفر یې کړی لولا انزل ولې نشي نازلېدی علیه په ده باندې آیة معجزه من ربه د طرفه د ربنا الله د طرف نه ولې په ده باندې معجزه نشي نازلېدلی و هغه معجزه چې دوی به طلب کوله که ناسې خو زیات معجزات راغلي په نبی صلی الله علیه وسلم باندې. قل ان الله یضل من یشاء ویهدی الیه من اناب. که اوس الله رب العالمین د دوی جواب کوي لکه څرنګه چې ګمراهي او هدایت د الله په لاس کې دی داسې معجزات هم د الله په اختیار کې دي. قل ته ورته ووایه ان الله یقینا الله تعالی یدل گمراه کوي من یشاء چاله چې وغواړي ویهدي او په سمه لار باندې روانوي الیه خپل طرف ته من هغه څوک انابه چې هغه ته ورګرځي. الله رب العالمین ته چې څوک ورګرځي انابت پکې وي حق طرف ته ګرځي هغوی الله رب العالمین په سمه لار روانوي او هغوی ته هدایت کوي. الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر الله. دې کې اوس الله رب العالمین انابت والا و صفات ذکر کی هغه منیبین چې الله رب العالمین طرف ته ګرځېدونکي انسانان وي هغې صفات ذکر کی. الذین دا هغه کسان دي آمنو چې ایمان یې راوړی وتطمئن قلوبهم او اطمینان اخلي قلوبهم زړونه د هغوی بذکر الله په ذکر د الله. الله ذکر عام دی قرآن د الله یادول اذکار تسبیحات دا ټول به دکې شامل دي. الا خبردار بذکر الله په ذکر د الله تعالی باندې تطمئن القلوب اطمینان اخلي القلوب زړونه د الله په ذکر باندې اطمینان اخلي. ذکر کې الله رب العالمین ډېر زیات فواید اچولي دي. یو دا دی چې په هغه باندې زړونه مطمئن کېږي او اطمینان په هغه باندې حاصلوي. الذین آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم. یاد کې بشارت او زیری دی مؤمنانو ته. الذین آغا کسان آمنو چې ایمان یې راوړی و عملوا الصالحات او عملونه کوي الصالحات نیک طوبى لهم خوشحالي د دوی لره دوی دپاره خوشحالي ده. طوبه د جنت کې ونه هم ده او دارنګه په دې باندې تعبیر د جنت هم کېدلی شي. معنا دا د جنت او هغې کې نعمتونه دا ټول خوشحالۍ د دوی دپاره دي. وحسن مآب او ښایسته ځای د ورګرځېدو دی چې هغه جنت دی جنت ته به دوی ور وګرځولی شي. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم. لآية كريمة کې اوس اثبات د رسالت د رسول الله صلی الله علیه وسلم الله رب العالمین ذکر کی. كذلك دارنګ ارسلناک لېږلی ته موږ فی امة په داسې امت کې قد خلت چې یقینا تیر شوي دي من قبلها مخکې دینه امتونه د څه دپاره م لېږلی اوس هغه حکمت د رسالت ذکر کی. لتتلو دې دپاره چې ته ولولې علیهم په دوی باندې الذي هغه کتاب او حینا چې وحی کړی د مونږ الیک تا ته قرآن کریم په دوی باندې ولولې هغه په دوی باندې بیان کی. وهم یکفرون بالرحمن. دې کې اوس زجر مشرکانو ته ورکي. وهم او دوی یکفرون انکار کی بالرحمن د رحمان ذات د بندګۍ نه رحمان ذات د بندګۍ نه دوی انکار کی. معنا دا ده چې دا مشرکان د الله رب العالمین دپاره د رحمان صفت په توحید باندې نه مني په یوازیوالي باندې د رحمان صفت الله رب العالمین دپاره نه مني. دوی به مسیلمة الکذاب تم رحمان یمامه ویلی وی دا د
یمامه رحمان دی. نو الله رب العالمین ته وی یوازې د رحمان صفت دا نه منودلو. د رحمان د نوم سره د دوی ډېره ورانه وه. د دې وجې نه په سورې فرقان کې به وروسته راشي چې واذا قیل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن. دې ته به کله چې ویلی شو چې رحمان ذات ته سجده وکړئ نو دوی به ویلې چې وما الرحمن، رحمان څوک دی؟ رحمان خو یې موږ نه پېژنو. نو دې د وجې نه د رحمان دی صفت دې سره د دوی ډېره ورانه وه. قل ته ورته ووایه پیغمبره هو هغه ربي رب زما دی، لا اله نشته دی حقدار د بندګۍ الا هو سوا د هغه نه، علیه توکلت خاص په هغه باندې ما توکل کړی، ځان مې سپارلی په الله باندې، و الیه او خاص هغه ته متاب ورګرځېدل دي، خاص الله رب العالمین ته ورګرځېدل دي. زه به م ورګرځم، دا ټول خلک به الله ته ورګرځي. ولو ان قرآنا سيرت به الجبال او قطعت به الارض او كلم به الموتى. ایت کریمه کې الله رب العالمین بل جواب کی د مطالبه د مشرکانو. دی ویلو دا قرآن کریم که حق وي د دې په وجه باندې دا د مکې نه دا غرونه لرې کوي او یا د مکې ځمکې وچوي او د دې نه نهرونه په دې باندې روان کړي. الله رب العالمین جواب کوي چېرته دا کار هم وشي نو دوی بیا هم ایمان نه راوړي. ولو ان قرآنا نو کچیرې وی قرآن سیرت چې روانېدی شوی به په ده سره الجبال غرونه او قطعت یا کټ کېدلی شوی به په دې سره الارض ځمکه او کلم یا خبرې کېدلی شوی به په دې سره الموته د مړو سره، نو بیا به هم د خلکو ایمان نه وی راوړی. الله رب العالمین جواب کوي چې بل لله الامر جمیعا. د دې کارونو اختیار یوازې او یوازې د الله رب العالمین په لاس کې دی. بل لله بلکې خاص الله لره الامر اختیار دی جمیعا ټول، دا ټول اختیار او د دې کارونو اختیار د الله رب العالمین سره دی. افلم ییأس الذین آمنوا ان لو یشاء الله لهدى الناس جمیعا. د جمله کې الله رب العالمین اوس د مؤمنانو د یوې ارزو جواب کوي. مؤمنانو به هم دا خواهش و چې دغه معجزات چې دوی غواړي الله رب العالمین نازل کړی وی نو دوی به ایمان نه وړی وی. الله رب العالمین دوی ته جواب کوي افلم ییأس الذین آیا پس نه پوهېږي هغه کسان آمنو چې ایمان یې راوړی. دلته یایسه په معنا د علم او د پوهې سره دی. آیا دا مؤمنان نه پوهېږي ان لو یشاء الله کچېرې غوښتلی الله تعالی لهدى الناس خامخا هدایت به یې کړی وی خلکو جمیعا ټولو ته، د ټولو خلکو ته به الله هدایت کړی وی. ولا یزال الذین کفروا تصیبهم بما صنعوا قارعا. د جمله کې اوس الله رب العالمین تخویف ورکوي منکرینو ته. د الله رب العالمین قانون دا دی چې داسې کفارو ته عذابونه ورکوي که نه د هغوی نږدې خلکو ته داسې عذابونه ورکوي چې دوی ورباندې وویری او زلزلې ورباندې راولي. ولا یزال الذین او همیشه به هغه کسان کفرو چې کفر یې کړی تصیبهم چې رسیږي به دوی ته بما په سبب د هغه کارونو صنعو چې دوی کړي دي قارعتون مصیبت، یو مصیبت به هغوی ته رسیږي. او تحل یا بنازل شي قریبا نږدې من دارهم د دوی کورونو ته، د دوی کورونو ته نږدې به یو عذاب او یو مصیبت نازل شي چې دوی وګوري. حتی تر دې پورې یأتیه چې راشي وعد الله وعده د الله. ان الله لا یخلف الميعاد. ان الله یقینا الله تعالی لا یخلف الميعاد خلاف نه کوي المیعاد د وعدې خپلې نه، خپلې وعدې نه الله رب العالمین هېڅکله خلاف نه کوي. ولقد استهزئ برسل من قبلک. آیت کریمه کې هم تسلی نبی صلی الله علیه وسلم ته ورکوي او حاصل د تسلی دا دی مخکې قومونو هم د پیغمبرانو پورې استهزاګانې او ټوقې کړې وي خو الله مهلت ورکړلو. الله رب العالمین د دې مهلت نه وروسته بیا هغوی کلک راونیول. نو داسې به ستا قوم هم رانیسي پیغمبره. ولقد استهزئ او یقینا ټوقې کړی شوي دي برسلین په ډېرو رسولانو پورې من قبلک مخکې ستانه. فاملیت نو ما مهلت ورکړلو للذین هغه کسانو ته کفرو چې کفر یې کړی ثم اخذتهم بیا ما ونیول هغوی لره عذابونو باندې مې ونیول. فکیف کان عقاب. فکیف کان نو څرنګه و عقاب عذاب زما دوی لره، دوی ته مې چې عذاب ورکړی و هغه څنګه و سخت عذابونو چې الله رب العالمین هغې ته ورکړي و. افمن هو قائم على كل نفس بما کسبت. د آیت نه وروسته به الله رب العالمین بعضې عقلي دلایل ذکر کوي په توحید
او زجر به ورکی مشرکین او منکرین ته او دارنګ بعضی بشارتونه وي مؤمنانو ته افمن آیا پس هغه ذات هو قائم چې هغه ولاړ دی علی کل نفس په هر نفس باندې بما په هغه کار او په هغه عمل کسبت چې هغه کړی دی نو دی جزا پټه ده چې کمن هو لیس کذالک دا هغه چا په شان ته کېدلی شي چې هغه داسې نه وي نه هیڅکله نشي کېدلی وجعلوا لله او جوړ کړي دي دوی لله الله لره شرکاء شریکان برخداران الله لره جوړ کړي دي قلت ورته ویا سموهم صفتونه بیان کړي د دوی ام تنبئونه یا خبر ورکوي تاسې الله تعالی ته بما د هغه څه لا یعلم چې نه پیژني فی الارض په ځمکه کې الله ته د هغه چا خبر ورکوي چې هغه نه پیژني معنا دا د الله سره شریکان جوړوي الله بل شریکان نه پیژني معنا دا چې نشته دی الله لره شریکان ام بظاهر من القول یا په سرسری من القول وینا سره سرسری وینا سره الله ته خبر ورکوي سرسری وینا نه مراد دا چې بې دلیل خبره باندې بې دلیل وینا او بې دلیل خبره باندې الله ته خبر ورکوي چې الله سره شریکان دی او دا هغه بل زوینا بلکې خیسته کړی شوي دي للذین هغه کسانو لره کفرو چې کفر یې کړی دی مکرهم مکرونه د هغوی یا بد اعمال د هغوی هغې هغه بد عملونه دوی ته خیسته کړی شوي دي وسدو او بند کړی شوي دي دوی عن السبیل د سمې لارې نه د نیغې لارې نه دوی بند کړی شوي دي ومن يضلل الله فما له من هاد ومن يضلل الله وهغه څوک چې ګمراه کړي الله تعالی فما له نو نشته د هغه لره من هادن هېڅوک لاره ښودونکی هغه دپاره بیا څوک هدایت نشي کولی او نور ته څوک سمه لاره ښودلی شي لهم عذاب في الحياة الدنيا والعذاب الآخرة أشق د آیات کې الله رب العالمین مشرکانو ته تخویف دنیوي او اخروي دواړه ورکوي لهم دوی لره عذاب عذاب دی فی الحیات الدنیا په ژوند دنیوي کې والعذاب الآخرت او خامخا عذاب د آخرت اشق ډېر سخت دی عذاب د آخرت د دنیا د عذابونو نه دا ډېر سخت دی وما لهم او نشته دی دوی لره من الله د الله نه من واق څوک بچ کوونکی مثل الجنة التي وعد المتقون د آیات کې اوس بشارت مؤمنانو ته او نیکانو خلکو ته الله ورکوي مثل الجنة حال د جنت التي هغه وعد المتقون چې وعده کړی شوې ده د متقیانو سره تجري چې بهیږي به من تحتها الانهار لاندې د هغې نه الانهار ویالې د هغې د بنګلو او د هغې د ونو لاندې به نهرونه او دارنګه ویالې بهیږي اکلها دائم میوې د هغې دائم همیشه دي وظلها او سوري د هغې د هم همیشه دي تلک عقبى الذین دا انجام دا کسانو د اتقوا چې تقوا یې کړې متقیان دي د متقیانو انجام دی دا وعقبى الکافرین النار وعقبى الکافرین او انجام د کافرانو النار اور دی کافران به اور ته ځي او مؤمنان به الله رب العالمین جنت ته بوځي والذین آتیناهم الکتاب یفرحون بما انزل الیک د آیات کې اوس دلیل نقلی ذکر کوي د بعضې نیکانو اهل کتابونه په صدق قرآن باندې والذین هغه کسان آتیناهم الکتاب چې ورکړی دی مونږ هغوی ته الکتاب کتاب یفرحون خوشحالیږي بما په هغه څه انزله چې نازل کړی شوي دی الیکه تا ته قرآن دې باندې خوشحالیږي ومن الاحزاب او بعضې د ډلو نه من داسې خلک دي ینکرو چې انکار کوي بعضه بعضې د حصې د قرآن نه د قرآن د بعضې حصې نه بعضې خلک انکار هم کوي قلت ورته ووایه انما امرتو یقینا امر کړی شوی دی ما ته ان اعبد الله چې زه بندګي وکړم د الله یوازې یوازې د الله بندګي وکړم ولا اشرک او شرک ونه کړم به هغه سره د الله سره نور څوک شریکان جوړ نه کړم الیه خاص الله تدعو را بلم خلق و الیه او خاص هغه ته مآب ورګرځېدل دي زما زه به هم الله ته ورګرځم او دا خلق هم الله ته را بلمه وكذلك انزلناه حكما عربيا د آیات کې ترغیب قرآن کریم ته الله رب العالمین ورکوي وكذلك او دغسې انزلناه نازل کړی دی موږ دا قرآن حکما فیصله عربیا واضحه ژبه باندې دا قرآن کریم الله رب العالمین په واضحه ژبه باندې نازل کړی دی ولئن اتبعت او که ته تابعداري وکړې اهواءهم د خواهشاتو د دوی
بعد ما جاءك ورست داغنا چراغلی دی تا ته من العلم علم نه مراد قرآن دی وحی تا تراغلی او قرآن تا تراغلی دی مالک نو نشته دی تعالی من الله د الله تعالی نه من ولی څوک دوست ولا واقع نو څوک بچکون کې کته د دې وحی باوجود د دوی تابعداري وکړي د کفارو نو به بستا د پاره د الله رب العالمین نه څوک بچکون کې وي او نه به څوک دوست وي ولقد ارسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم ازواجا وذريه دا ټول نو ورسته اوس بعضې شبهات د مشرکانو جواب کی یو شبهه خو د مشرکانو دا وي ته ځکه پیغمبر نه چې ستا ښځه ده بچي دي اولادونه دي الله رب العالمین جواب کی ستا نه مخکې ډېر پیغمبران راغلي چې د هغوی بچي وو او دارنګه اولادونه وو ښځې وې ابراهیم علیه السلام وګوره که نه د هغه بچیانو ښځه وه حال دا دی چې د مکې مشرکانو ځان هغه ته نسبت کولو چې موږ په ملت د ابراهیم علیه السلام باندې وو دا اعتراضونه د دوی او د دوی شبهات داسې عبس وو ولقد ارسلنا یقینا لیږلي دي موږ رسلا ډېر رسولان من قبلک مخکې ستانه وجعلنا وګرځولي وو موږ لهم هغوی لره ازواجا بیبیانې و ذریة او اولاد هغوی نکاحونه کړي و اولادونه پیدا شوي نو دا خو د نبوت او د پیغمبرۍ سره څه خلاف کار نه دی وما كان لرسول ان ياتي بآية الا باذن الله دا جواب د دویمې شبهې دی دوی به ویل ښه چې ته پیغمبر خو معجزه راوړه که نه هغه معجزه چې مونږ یې غواړو الله رب العالمین ورته جواب کوي چې دا د پیغمبر په اختیار کې نه ده او د پیغمبر په طاقت کې د اختیار الله سره دی وما كان لرسول نو نشته دی طاقت لرسول د رسول ان یاتي چې راوړي بآیة معجزه الا باذن الله مگر په اذن د الله تعالی سره د الله اذن چې وشي نو الله رب العالمین معجزه ورکړي که نه د په اختیار او د په طاقت کې نه وي لکل اجل کتاب دا جواب د بل سوال دی ښه نو بس عذاب په موږ باندې راوله نو ته خو بیا چې حق نبي موږ ستا نه انکار وکړلو نو کومه دی عذاب راوله که نه الله جواب کوي د هر عذاب دپاره الله خپل لیکل کړي دي او خپله نیټه یې ده لکل اجل هر نیټې لره کتاب لیکل شته دی د هر څه الله رب العالمین لیکلي دي او په خپله نیټه باندې به راځي یمحو الله ما یشاء ویثبت د آیت کې اوس جواب د بل سوال دی ښه چې موږ ته الله رب العالمین عذاب لیکلی وي نو زموږ دا ایمان راوړل دې کې نو څه فایده شوه نو بیا به هم د عذاب راځي الله رب العالمین د آیت کریمه کې جواب کوي چې بعضې څیزونه الله ختموي محو کوي یا لرې کوي او بعضې باقي پرېږدي نو که تاسې چېرته ایمان راوړئ الله رب العالمین به ستاسې هغه عذاب محو کي لرې به یې کي یمحو الله رانوي الله تعالی ما یشاء څه چې وغواړي ویثبتو او باقي پرېږدي څه چې وغواړي دا د الله رب العالمین اختیار دی د دې وجې نه مفسرینو لیکلي دي چې تقدیر دا دوه قسمه دی یو ته ویلی کېږي تقدیري معلق او بل ته ویلی کېږي مبرم هغه دی چې الله رب العالمین لیکلی دی تقدیر او هغه نه بدلیدونکی دی هغه بدلیږي نه او بل معلق دی معلق تقدیر الله رب العالمین لیکلی دی که دی انسان دا کار وکړلو نو داسې به کېږي که دا یې وکړلو داسې به کېږي یو انسان د نیک اعمال یې وکړل نو هغه په عمر کې الله رب العالمین برکات واچي رزق کې برکات واچي او داسې نور که بد کارونه کې الله رب العالمین د رزق تنګسیا پرې راولي او دا الله رب العالمین معلق لیکلی دی او بعضې مبرم دی چې هغه نه بدلیدونکی دی وعنده او د هغه سره ام الکتاب اصل کتاب دی مراد لوح محفوظ دی لوح محفوظ الله رب العالمین سره دی هغه کې تقدیر لیکلی دی وإما نرينك بعض الذي نعدهم او نتوفينك د آیت کې اوس تسلي ورکوي الله رب العالمین خپل پیغمبر ته نبی صلی الله علیه وسلم ته تسلي ورکوي چې دوی باندې دا عذاب راتلونکی دی عذاب الله د منکرینو ته ورکوي یا ستا په ژوند کې یا ستا د ژوند نه وروسته یا به ته وګورې یا ستا د ژوند نه وروسته خو لیکن ته خپل مسؤلیت ادا که چې ستا دعوت دی او ستا هغه حق رسول دی دوی ته تا خپل مسؤلیت او حق ادا که وإما نرينك او که وښیو تا ته بعض الذي بعضې هغه عذاب نعدهم چې وعده کوو موږ دوی سره او نتوفینک یا وفات کو موږ تا لره فإنما عليك البلاغ یقینا پتا باندې البلاغ رسول دی وعلينا الحساب او په موږ باندې الحساب و حساب کول دی ستا ذمواري
رسول د دعوت دی، د تبلیغ دی، او په موږ باندې حساب دی. اولم يروا انا ناتي الارض ننقصها من اطرافها. د آیات کې تخویف الله رب العالمین منکرینو ته ورکړي. دوی نه ګوري چې ورځ په ورځ باندې مؤمنان غالب کیږي، مختلف ځایونو باندې الله رب العالمین فتح او غلبه ورکړي. خبره کې دوی سوچ او فکر نه کوي، ورځ په ورځ باندې دوی باندې ازمکه راتنګيږي. اولم يروا دوی نه ګوري انا ناتي الارض، چې یقینا ناتي الارض رازو مونږه الارض ازمکتا، ننقصها کمو یا من اطرافها دا اطراف داغینا. انا ناتي الارض نه مراد دا چې مؤمنان زیاتو او د ازمکه کې خوريږي، ورځ په ورځ باندې په دوی باندې ازمکه راتنګيږي. د آیات باره کې مفسرین ویلي دي چې دا مدني آیات ده. صورت دا مکی صورت ده، خو لیکن دا آیات دا مدنی ده. کله چې مؤمنان مدینه ته لاړل او دغه نه وروسته الله رب العالمین لږ لږ فتوحات ورکړل، لږ لږ ځمکو کې خواره شولو، نو دا آیات الله رب العالمین نازل کړلو چې ورځ په ورځ باندې مؤمنان ډېریږي او د ځمکه په دوی باندې راتنګېږي. والله تعالی یحکم فیصله کوي، لا معقب نشته دی وروسته کوونکی لحکمه د فیصلې د هغې. الله تعالی د فیصلې لره وروسته کوونکی څوک نشته دی. وهو سریع الحساب، او هغه زر حساب کوونکی ذات دی. الله رب العالمین زر حساب کوونکی ذات دی. وقد مکر الذین من قبلهم فلله المکر جميعا. د آیت کریمه کې الله رب العالمین زجر ورکوي مشرکانو ته. دوی نه مخکې داسې خلک وو چې هغوی مختلف تدبیرونه جوړ کړل چې دوی د الله رب العالمین د عذاب نه بچ شي، خو لیکن هغوی د دغې تدبیرونو هېڅ فایده ورنه کړله. وقد مکر الذین، او یقینا مکرونه کړي وو الذین هغه کسانو من قبلهم چې مخکې دوی نه وو. ولله نو خاص الله لره المکر جمیعا، اختیار دی د دوی د مکرونو جمیعا ټول، د دوی د مکرونو اختیار دا ټول الله لره دی. یعلم پوهیږي ما په هغه باندې تکسبو چې کوي کل نفس هر یو نفس، هر نفس چې کوم کار کوي الله په هغه باندې پوهی ذات دی. وسيعلم الكفار، او زر دی چې پوهی بشي کافران، لمن چې چا لره دی عقب الدار، ښه انجام د آخرت، د آخرت ښایسته انجام دا د چا لره دی، دې باندې به دا کافران پوه شي. ويقول الذين كفروا لست مرسلا. د آیت کریمه کې الله رب العالمین زجر او زورونه ورکوي په انکار د رسالت، او دارنګه اثبات د رسالت بکی په گواهی د الله رب العالمین باندې. ويقول الذين، وای هغه کسان کفرو چې کفر یې کړی، لست مرسلا، ته نه یې رسول، ته پیغمبر نه یې. قلت ورته ووایه کفا بالله، کافي دی الله تعالی شهیدن گواه، بیني په مابین زما کې و بینکم، او په مابین ستاسې کې، زمونږ او ستاسې تر مابین الله رب العالمین ښه ګواه دی. ومن، او هغه څوک عنده چې د هغه سره علم الکتاب، پوهه د کتاب ده. دې نه مراد یا اهل کتاب دي، هغه چې د هغوی سره د کتاب علم، او یا مراد د هغه نه جبریل علیه السلام دی. جبریل علیه السلام هم ګواه دی زمونږ او ستاسې ترمنځ، او یا مراد د دې نه مؤمنان دي، او د کتاب نه مراد قرآن کریم شي. هغه څوک زمونږ او ستاسې ترمنځ ګواه دی چې هغه سره علم د قرآن دی. نو دا اثبات د رسالت شروع د نبی صلی الله علیه وسلم. سورة الرعد دا هم د الله رب العالمین په خاص فضل او کرم باندې سر ته ورسېدلو. د سورة الرعد هم بعضې امتیازات او ځانګړتیاوې شته د نورو سورتونو سره. یو ځانګړتیا خو دا ده چې په ده کې ناشنا مثالونه الله رب العالمین د حق او د باطل دپاره بیان کړل، هغه مثالونه چې په نورو سورتونو کې به بیانوي. دارنګه دویمه ځانګړتیا دې صورت دا ده چې دې صورت کې الله رب العالمین زیات شبهات او زیات اعتراضونه د مشرکانو الله رب العالمین رد کړل، او د هغوی د شبهاتو جوابونه یې وکړل. دارنګه د مؤمنانو او د مشرکانو زیات فرقونه الله رب العالمین دې صورت کې ذکر کړل، او داسې نور بعضې امتیازات او ځانګړتیاوې د دې صورت د نور صورتونو سره شته. الله رب العالمین دې موږ تاسو ته په خپل کتاب باندې علم او عمل لا نصیب کړي. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.